لکه د ګل غونتې دنیا ته هم راغلی لکه د ګل غونتې دنیا ته هم راغلی ما خندلې قدرې نه و چې سنت کړم و یار ډېره ښکلې شاعري ده وکړه یو پیره بیا دا خو یې سم نه وه اوس نورې واوره او کله کله مې نسوار داسې نشه کې کله کله مې نسوار داسې نشه کې چې جانان مخې له راشي زه ویم خر دی وا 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 ډېر ښه وا یار تا له خو د شاعرۍ ایوارډ پکار دی وا وروره غلی تم څه ووایه څه ووایو ته کښېنه چې هېڅ ونه وایه روژه ونیسه غلی کښېنه و یار څومره ښکلې شاعري مې درته وکړه او ته بیا هم غلی هلکه دا شاعري نه ده دا خو فضابول دي که لږ ساعت نور کښېناستم کېدای شي د غوږونو نه مې وینه راوځي او که نه دی پرېږده ومړه دی په شاعرۍ پوهېږي د ده دا سر د شاعرۍ نه دی دې خوا وګوره ما به داسې شاعري کوله داسې به دې په زندګۍ کې نه یې اورېدلي ښه نو دا خبره بیا ووایه یو دوه شعرونه نو غوږ ورته کېږده سترګو ته دې وګورم که غوږونو ته دې وګورم سترګو ته دې وګورم که غوږونو ته دې وګورم زړه مې درنه تور شي چې دې پوزې ته دې وګورم دا څنګه شاعري ده اصلي شاعرۍ ته چې ته راځې نو اصلي شاعري دا ده ښه دې ته شاعري نه وایي دې تاسې بکواس وایي تا چې دا څه وویل دا تاسې بکواس وکړو بکواسي دته ګوره او د ده دې سر ته ګوره ده له شاعري نه ورځي ده له څه نه ورځي هلکه ده له غول نه ورځي ولې هلکه دا رښتیا دي دا واړه چې لګیا دي ده له غول نه ورځي غول نه ورځي زه ورته نقصه وښیم هلکه اوس به یې ولې ته درکړم دې ځینه به یې خو وشوم دا څه وی هلکه ما تاله مشوره درکولی او ته به ما علت راکړې دی پرېږده ومړه د ده خو دماغ خراب دي ته کښېنه تا ته یو شعر ویم زه نو ډالۍ ته نو یو شعر دی په ښه ورسره تاسو ټول واورئ په اسمان کې وریځې دي په ځمکه باندې بوټي دي په اسمان کې وریځې دي په ځمکه باندې بوټي دي او په سیند کې میان دي چېرته ځې کور ته ځم ولې د ده خو بیا غول په جسر وویل دا د ده شاعري ده چې ته په خپله ووایه دا شاعرۍ قابل دی نو چې په تا بده لګي په غوږونو کې مالوچ کېده شاعري دې بنده که زه په غوږونو کې مالوچ نږدم چې بنده مې نږدم جو بیا نو دا کورسۍ وینې په دې به دې دا سر مات کم ته خو یې مات که کېنه کېنه ما خو د سره ګپ لګاو ته دا دومره غوسه کېږي ولې هو دی غوسه نه و غول ورغلي و هلکه نورو غوسه مه راوله بیا به ورې خفه یي څوک شور کوي هغه زور نشي کولی ښه زویه زه شور هم شم کولی او زور هم شم کولی کوم ځای کې په باتروم کې کوم ځای د باتروم کوم ځای دی ولې د وختي نه تاسو دا قصه جوړه کړلې او زما په خېټه درد دی کوم ځای دی کوم ځای دی شابه زر زر ښایه باتروم خو نشته خو یو ځای راته معلوم دی کم دی کم دی دا دی د ده دا خوله ده چې څومره کې وکه پکې ته نه قلاریږي تا بیا انګته واچوله دا زما خوله ده څه باتروم نه دی ګنې یو به م رانه خلاص نه شي خوله دې په واک کې که ګنې خیر به دې نه وي څنګ به مې خیر نه وي ته یو یو منګه درې زه یوازې تاسو دریو له پوره یم ښه دا خبره ده راپاڅئ غول وله پاسته کوئ هلکه تاسو جوړې شعرې شوئ مه که هلکه مه که